بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د ویب ډیولپمنٹ یعنی HTML کلاس نمبر 2 دی سیکنډ. تیر شوی کلاس کې موږ الریډي انټروډکشن ټو HTML CSS PHP JavaScript and MySQL هغه کړی وو. کچا پیله لیکچر نه کتل نو پلیز اول هغه وګورئ وروسته به دې تاسو پوه شئ. تاسو ته په تیر شوی کلاس کې ما VS کوډ ډاونلوډ هم ویلو چې تاسو به ډاونلوډ کړئ او انسټال به کړئ. VS Code mean Visual Studio Code. د مونږ ته چې مخامخ کوم کوډ ښکار د مونږ کړل په VS Code کې Visual Studio Code دی د مونږ سره. په دې کې مونږ سره لیکو HTML کوډ لیکو د CSS لیکو خو سٹارټ مونږ د HTML نه اخلو. تیر شوی کلاس کې مونږ ویلو نن به HTML سٹارټ کوو. نن به تاسو ته د VS Code انټرفیس او د دې easy to use هغه advantages وایم. ګورئ د ټولو نه اول زرا کوډ ډیلیټ کوم او دلته کې څه اخلم دا ایکسکلیمیشن مارک اخلم. دا ایکسکلیمیشن مارک چې ما واغستو دا زه څنګه انټر کوم نو دې سم زموږ سره مخامخ یو کوډ راشي. تاسو ته ښکاري دا کوډ ټیک دا ډېر زیات ایزی دی. دا ویجوال سټوډیو چې موږ یوز کوو نه ایزی دی. دلته کې اول کې راغی ډاکومنٹ ټایپ HTML. نو ډاکومنٹ څه دی؟ نو ډاکومنٹ دا کوم چې موږ فایل اوپن کړل دی زموږ یو ډاکومنٹ دی. ټایپ چې مطلب دا څه قسم دی؟ دا څه قسم دی؟ دا HTML دی. موږ HTML اوپن کړل کنه. تیر شو کلاس کې موږ دې انټروډکشن کړو. بیا HTML ګوره HTML په دوه سيزونو باندې کار کوي. نمبر فرست tags and second attributes or property. موږ ته attribute یا property وایي. په دوه سيزونو سره کار کوي HTML. tags دې ته ویل شي چې کله موږ دا انګل بریکټ دا واخلو سٹارټ دې ته وایي، دې ته کلوز وایي. دې بریکټ دا د انګل بریکټ دا چې کله په دې کې دنه موږ یو سیز واخلو زموږ څه سیز یو ټیګ وي. لکه اوس دا HTML دې کې موږ دن هغه څه دا دې سیز دی دا د ټیګ دی. اوس دې نه بعد دلته کې ما غوښته چې LANG یعنی language equal to double quotes کې EN بند کړل انګلیش. دا د attribute دی. دا څه شي دا attribute. attribute به تاسو الریډي په C++ کې ویلې په C کې. که تاسو نه ویل نو زمونږ الریډي پلی لیست اویلیبل دی، تاسو په هغه کتئ شئ. هغه کې موږ ویلې الریډي. ښه اوس زمون چې کوم HTML د لینګویج چې کوم دی لینګویج موږ سره یوز کوو انګلیش یوز کوو. یعنی په دې کې موږ انګلیش شانتي لیکل کوو. دا د HTML کوډ لیکو خو په انګلیش کې لیکو. ښه دلته کې زمون سره د هډ ګورئ تاسو ته مخکې ما وویل چې زموږ سره هر ټیګ هغه به سٹارټ وي او دغه به کلوز خامخا وي. یا ورته موږ سٹارټ او کلوز هم ویلی شو، یا ورته موږ څه ویلی شو سٹارټ او اینډ. ګوره دې ځای کې موږ دا سٹارټ دی، دې ځای کې دا اینډ دی، دا هم ورته ویلی شو. یا ورته موږ وایو ځای کې اوپن، دې ځای کې ورته کلوزینګ، دا هم ورته ویلی شو کلوز کوي دې ځای کې. زموږ سره به کلوز خامخا چې کله موږ اوپن کوو دا. ښه دلته کې زموږ سره هډ دی نو په هډ کې موږ څه اخلو؟ په هډ کې زموږ سره میټا ډیټا وي. میټا ډیټا څه شی دی؟ میټا ډیټا اباوت د ډیټا. ډیټا اباوت د ډیټا. د ډیټا متعلق چې کومه ډیټا وي هغه ته موږ وایو میټا ډیټا. نو میټا ډیټا به تاسو الریډي په ډیټابیس کې ویلي وي. دلته کې زموږ سره میټا ډیټا دا چې کریکټر سیټ موږ سره کریکټر هغه سیټ کړی دی. ګورئ که تاسو دا وام نخلی کنه دا سیز تاسو کنفیوز کیږئ، تاسو دا ډیلیټ کړئ. دا هم ډیلیټ کو او دا هم ډیلیټ کړئ. دې څه کار نشته دلته کې. ښه که موږ ونخلو خیر دی. ټیک شو؟ دا څه سمپل ما دا واغستو. خو دا تاسو ته چې مخامخ اوس کوم کوډ ښکاري دا به موږ خامخا په هر یو سایټ کې چې موږ سایټ موږ سٹارټ کوو دا کوډ به لیکو. دا زموږ ساینټکس اپ پروګرام یا ساینټکس اپ کوډ دی زموږ سره همداسې طریقه کار موږ څه کوو دا لیکو. دا به خامخا اخلو لکه څنګه چې موږ په C++ کې موږ څه اخیستو هیش انکلود iostream چې کومه لایبرري موږ اخیسته دغه شان موږ دا لازم یې اخلو. په دې کې زموږ سره هډ دی. په هډ کې زموږ سره سری دنه ټایټل دی. اوس ټایټل څه ته ویلی شي؟ ټایټل دې ځای کې سٹارټ هم دی، دې ځای کې کلوز هم دی. ګوره ټایټل زموږ سره هغه څیز وي کوم چې موږ ته په ټاپ ښکاري. تاسو چې کله یوټیوب سرچ کوئ نو موږ ته په ټاپ څه ښکاري یوټیوب. که زه دلته راشم خپل ګوګل ته ګورئ دلته کې ویب ډیولپمنټ کې په ټاپ موږ ته څه ښکاري؟ تاسو وګورئ ته ښکاري موږ ته امیزون ساین ان. دا ته ښکاري امیزون ساین ان، دې ته ویلی شي ټایټل.
دغه شانته کې زموږ سره دې ته څه وایي ټایټل وایي. دا زه چینج کوم دا ټایټل ورته ورکوم چې ډیمو پیج ډیمو سایټ دا مې ورکړو. موږ ته به څه ښکاري چې کله موږ دا رن کوو ایګزیکیوټ کوو ډیمو سایټ به ښکاري. ښه اوس په دې هیډ کې نور څه موږ دننه اخلو. دې هیډ کې چې کله موږ سی اس اس کنیکټیویټي کوو د پی ایچ پي کوو د جاوا سکرپټ کوو د جی اس دلته کې موږ د هغې لینک اخلو. دلته کې موږ د هغې لینک اخلو چې کله موږ ایکسټرنل کنیکټیویټي کوو د ایچ ټي ایم ایل سره. دې نه پس زموږ سره باډي ده نو باډي زموږ سره باډي یا پروګرام ده مطلب څنګه چې په سی پلس پلس کې موږ کرلې بریسز اخیستل دغه شانتې باډي موږ اخلو. باډي کې به دننه موږ څه لیکو زموږ چې کوم کوډ وي زموږ چې کوم سایټ کوډ وي هغه موږ دې ځای کې نه سټارټ کوو. ښه دا ویژوال سټوډیو موږ ولې یوز کوو دا موږ ځکه یوز کوو چې ایزي ټو یوز دی انتهایی اسان په یوز کولو کې دی. لکه څنګه زه په دې ځای کې چې کله یو پیراګراف لیکل یو پیراګراف ټیګ اخلم نو صرف پی می انټر کوو نو په خپله سټارټ هم شو کلوز هم شو. ټیک ده مونږ چې کله په سبلایم کې په اکلیپس کې یا موږ په ډریم ویور کې په نوټ پیډ کې په نوټ پیډ پلس پلس کې کوډ لیکو نو موږ خامخا داسې واغستو پی هم ولیکو داسې به مو واغستو داسې به ګران طریقه هم واغستو نو دا سره دا ډېر زیات ایزي دی چې موږ ته په اسانۍ باندې داسې کوډ انټر کېږي. نو دې لپاره موږ اخلو. دلته کې لیکم H1 یعنی هیډینګ 1 سره کوم باندې H1 ولیکو او انټر مې کوم بس زموږ څه به دغه څه شي راشي. زه اخلم یو ټیګ بولډ بي او انټر په خپله هر څه کېږي. ټیک شو دا ډېر زیات ایزي ډېر زیات و. ښه دې نه بعد ګوره کله کله داسې کېږي چې موږ یو څیز کمنټ کوو یو څیز موږ لکه دلته کې زه اخلم چې this is head area یا header area دا زموږ څه شی header area ده. نو header کې چې کوم دی زیم چې دا چې کوم سنټنس دی دا زموږ سره ایگزیکیوټ نشي دا دی کمنټ شي. کمنټ موږ دې لپاره لیکو چې کوم ځان دا سړی لپاره موږ ورته څه لیکو د خپلې مرضۍ هغې ته موږ څه لیکو کمنټ لکه ما ولیکو دا زموږ څه کوم ځای دی دا زموږ سره header area ده نو بس داسې هغه لیکلی شو خو چې دا ایگزیکیوټ نشي. نو دې لپاره موږ څه کوو دې لپاره موږ دا انګل بریکټ واخلو بیا دا ایکسکلیمیشن چې کوم ساين دی دا واخلو که مارک دی دا واخلو بیا څه وکړو ډبل ډیش موږ ته هایپن هم ویلی شو دا واخلو دا ټول اوس کمنټ شو ښه تر د انډ پورې موږ ته انډ ښایو چې د کوم ځای پورې کمنټ کا موږ ته د کوم ځای پورې به کاري هغه ځګن کې به څه وکړو په هغه ځګن کې به دا ډبل دا واخلو ډیش او د دې کې به څه کړو داسې کلوز دا بریکټ انګل بریکټ کلوز کړو. تاسو وګورئ اوس صرف اوس دا لاین کلر څه شو چینج شو یعنی مطلب دا صرف اوس کمنټ شو. د دې کمنټ لپاره موږ شارټ کټ هم یوز کوو لکه دې ځای کې زه اخلم this is demo page ټیک شو دا مې واغست دلته به شارټ کټ باندې څه کوم کمنټ کوم نو کنټرول او فارورډ سلیش به تاسو خپل کیبورډ نه انټر کړئ نو تاسو ته ډایرکټ دا کمنټ شي. تاسو واپس کمنټ نه ختموئ نو کنټرول او دغه فارورډ سلیش بیا انټر کړئ نو کمنټ نه به دا ختم شي. ګورئ دا سیټینګ موږ الریډي په دې ویژوال سټوډیو کې کړی دی دا سیټینګ موږ په ویژوال سټوډیو کې کړی دی که تاسو هم کول غواړئ نو تاسو اونلی لیکچر خامخا وګورئ تاسو په دې پوه شئ چې موږ څه سیټینګ کړی و. بل سیټینګ موږ دا هم کړی و زه یم چې زه this as demo page نه څه واخلم کاپي واخلم ډپلیکیټ دې واخلم نو کنټرول پلس ډي دې لپاره ما یو شارټ کټ ایښی و تاسو یې کنټرول پلس ډي نو دا شارټ کټ موږ د خپلې مرضۍ جوړولی شو په دې کې ما پکې ساس کړی و تاسو لیکچر نمبر فسټ کې الریډي ویلې وي یا که نه مې ویلي نو تاسو بلته کې راشئ سیټینګ ته په سیټینګ کې به راشئ کیبورډ شارټ کټس ته په دې ځای کې تاسو الریډي دا سازولی شئ دلته کې ما ساس کړی دا دی چې add selection to next find دا sorry control plus d دی yes control plus d یا تاسو په دې کې سرچ کړئ چې copy lines down تاسو دا سرچ کړئ دغه څه لیکل دی کنټرول پلس ډي د سره شارټ کټ دی نو تاسو د جیسن فایل هم کته شي که تاسو وایئ چې زه د جیسن فایل ګورم نو هغه هم کته شي تاسو د ټیک ده دا زموږ څه شی دی
دا زموږ سره د شارټ کټ ته موږ داسې جوړولی شو، تاسو که جوړوئ نو هم جوړ کړئ ځان له. ښه اوس مونږ چې کله دا رن کوو نو څنګه به یې رن کوو؟ دلته به راشو، تاسو ته ما فاست لیکچر کې ویل چې موږ به څه وکړو، موږ به یو لایو سرور انسټال کړو. نو موږ هغه انسټال کړی او دې ځای کې ته به راشو، دا کلوز کړئ، ګو لایو، تاسو به دا یو اپشن ښکاري، ګو لایو باندې به کلیک کوو، دا به ډایرکټ چېرته لاړ شي زمونږ. ګورئ زموږ سره هغه ډیمو سایټ دا دی، هغه کوم چې موږ ټایټل بار یادوو، دا زموږ سره ټایټل بار دی. This is demo page. دا زموږ سره موږ پاراګراف اغوستی، زموږ سره هغه پاراګراف دی، سوري پاراګراف نو دلته کې موږ اغوستی و، دا یو څیز دی، ښه هلته موږ دا پاراګراف اغوستی و الریډي. ټیک شو، زموږ سره څه شی دی؟ کمنټ دی، دا موږ لیکل کړي دي، خو دا به زموږ سره ځای کې نه ښکاري. تاسو ته وګورئ دلته کې نشته، ځکه نشته دا زموږ کمنټ دی. ښه اوس دا څه چینج کوم، ډیمو سایټ دلته کې څه ورکوم، ټایټل بار. ګورئ بل په دې کې دا خاصیت دی په دې ویجوال سټوډیو کوډ کې چې دا مونږه ریفریش کوو به نه، اټومیټیکلی چې مونږ دا څنګه دلته راځو سایټ نه به چینج شوی وي. ته وګورئ ټایټل بار مخکې مونږ څه کوو، دې ځای کې مونږ ریفریش کوو، نو ریفریش ته ضرورت نشته، اټومیټیکلی دې ځای کې دا چینج کیږي. ښه زه یو پاراګراف اخلم، نو پاراګراف مونږ چې کوم کوډ کوو مونږ پرې باډۍ کې دننه کوو، نو په دې کې زه صرف او صرف پی داسې ولیکم او انټر کړم، بس په خپله پاراګراف ټیکسټ سټارټ هم شي او کلوز هم شي، سټارټ کیږي هم په خپله، کلوز کیږي هم په خپله، صرف هغه اولنی ورډ لیټر مونږ ولیکو، لکه څنګه چې پی ما ولیکو. ښه this is demo site. ټیک شو، دلته زه که بولډ اخلم نو دلته به څه ولیکم، بی، نو بولډ شو زموږ سره دغه شانتې. او دلته که زه اخلم هیډینګ 1 نو انټر کړئ، هیډینګ 1 به خپله راشي، دا هر څه په خپله راځي، هلته کې انتهایي په ایزي سره چې کله دلته کې راشي زموږ سره به هغه راشي this is demo site، راغی که نه بغیر د ریفریش نه، ښه دا به اټومیټیکلی همداسې راځي. نو تاسو خپل سیټینګ برابر کړئ د وی ایس کوډ او ځان په دې بیسیک کوډ باندې پوه کړئ. ان شاء الله چې نیکسټ بیا مونږه ایچ ټي ایم ایل سٹارټ کو، دا هغې کوډ سٹارټ کو، همدې کوډ کې مونږه مخکې پراجیکټ کوو ان شاء الله، سی ایس ایس جاوا سکرپټ همدا دغه شانتې کنټینیو ساتو، مخکې به وځو. که تاسو ته په فرست لیکچر کې څه مسله دې لیکچر کې څه مسله نه بالکل تاسو اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ، او ډسکرپشن کې تاسو سره لینک هم شیر کوم د دې وی ایس کوډ چې تاسو وی ایس کوډ څنګه ډاونلوډ کوئ، زه به هغه لینک تاسو سره ډسکرپشن کې شیر کوم، تاسو لاندې ډسکرپشن نه هم ډاونلوډ کولی شئ. بیا نن پورې همدومره کافي دی.